په نورستان کې د کندهاري ځوانانو لنډغریو د اسلامي امارت د واکمنۍ سرتیري فعالان او چارواکي په غوسه کړي. د کندهار ځوانانو په نورستان کې څه ډول لنډغري کړې ده؟ د نوموړي واکمنۍ ځواکونو ورسره څه کړي؟ آیا ټول نیول شوي؟ پخوا به ځینو پنجشیریانو او اوس کندهاریانو لنډغریزم پیل کړی. بشپړ جزئیات په ویډیو کې وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. پخوا به د پنجشیر یو شمېر ځوانانو چې حکومتي مشران یې ملاتړي ول په کابل ښار کې لنډغري کوله، خو اوس د کندهار یو شمېر ځوانانو لنډغریو ته مخه کړې. د اختر په ورځو کې د کندهار یو شمېر ځوانان چې نورستان ته پر میله تللي وو، هلته له وسلو سره ګرځېدل، ډزې یې کولې او پر ګاډو یې داسې لوبې کولې چې ویډیوګانو یې نه یوازې ټولیز وګړي بلکې طالب فعالان هم غوسه کړي او غوښتنه یې کوله چې دا خپل سری او لنډغري باید ختم شي. ځینو ویل چې دا خلک تر شا کلک ملاتړي لري، کنه نو په اوس وخت کې پرته له حکومتي ځواکونو بل څوک داسې وسلې نشي ګرځولی. کنه نو په اوسني وخت کې پرته له حکومتي ځواکونو بل څوک داسې وسلې نشي ګرځولی. ډزې خو لا لرې خبره ده. اوس تازه خبر دا دی چې د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت ویاند مولوي سیف الاسلام خیبر پر خپل ایکس لیکلي، هغو میلاوالو یا سیلانیانو چې تېره ورځ په نورستان کې بې نظمي ترسره کړې وه، د امر بالمعروف ریاست او امنیه قومندانۍ په ګډو هڅو نیول شوي دي. ښاغلي خیبر ډېره کړې نیول شوي کسان نورستان ته له وسلو سره ننوتي وو او هلته یې هوایي ډزې او نوره بې نظمي ترسره کړې وه چې نیول شوي او بې وسلې کړای شوي هم دي. ښاغلي خیبر ټینګار کړی چې اختر د خوښۍ لپاره دی، نه د نورو خلکو د اذیت لپاره، او په وینا یې هیڅ چاته اجازه نشته چې خلکو ته د اذیت لامل وګرځي او یا هم غیر شرعي کړنې ترسره کړي. خو یو طالب فعال بیا د امر بالمعروف ویان ته لیکلي، خیبر صاحب همدا تېره شپه ښې درندې ډزې وشوې. هغه کسان چې ډزې یې کړې وي خلکو ته یې اذیت ورکاوه او ویډیوګانو یې پر سټوري درولې وي، اوس هم آزاد ګرځي. عامو افغانانو بیا طالب مشرانو ته د پیغور په ډول ویلي چې د پنجشیریانو د لنډغریو پر ضد غږیږي، خو خپله بیا د کندهار د لنډغرو ملاتړ او وسلې ورکوي، د نورو ولایتونو په چکر ځي او د خلکو په منځ کې ډار خپروي او د خپل سری دود عاموي.